السلام علیکم و رحمت الله و برکاته د اختر مو مبارک سه روزه تراویح المنزله مقبول سه خدای دې وکړي چې روزه به په خیر در باندې رسوي په کندهار کې نن د اختر اوله ده او سهار دی او شابش د اختر مبارکي درته وایي تاسو ټول لیدونکو ته د اختر اوله په کندهار کې څنګه المنزل کیږي کله چې سهار خلک المنزو ته ولاړ سي نو د المنزه د ادا کولو څخه وروسته د کلي مولوي صاحب د اختر د المنزه بحث وټولو کلیوالو ته کوي کله چې نصیحت خلاص سو وروسته بیا ټول خلک راولاړیږي یو د بل سره د اختر مبارکي کوي روغبړونه کوي او هغه کسان چې سره خوابدي هم په دا ورځ پخلا کیږي دلته په دا مسجد کې کله چې روغبړونه وسو نو بیا ټول خلک هلته کښېني د کورو څخه یو یو غاب راوړي بیا هغه سرخان اوارې هلته په مسجد کې نو هغه ډوډۍ چې وخوړله بیا راځي کورو ته پاک کالي نوي کالي اغوندي بیا ځي د عیدګاه لمانځه ته نو اوس موږ چای وڅښلې پاک کالي یا نوي کالي مو واغوستله ځو د عیدګاه لمانځه ته د عیدګاه لمونځ به هم در ښکاره کړو چې څونه خلک راوتلي دي چیرې ادا کیږي خدای دې وکړي چې ستاسې به خوښ سي اوس راغلی یم دلته دغه دي یو څو ماشومان سره ولاړ دي اختر مبارکي ووایه ستا نوم څه دی السلام علیکم زما نوم بلال احمد دی د کندهار ولایت اوسېدونکی یم ټولو دوستانو ته د کوچني اختر د لومړۍ ورځې مبارکي وایم آفرین ته ځای وایي اوس ته ځا د اختر مبارکي ورته ووایه اوس ته اختر مبارک راسه هلاله ته ووایه هادي دی ګوره شابوش تواد التوبر اختر جون بالكس اختر جون بالكس توايا لا يستك اختر جون بالكس نو مانا تو با مانا مصطفى شابوش دا مصطفى دي دا ستانم چش دي مانا مرتزا تك اوي مرتزا دي اختر مباركي ورتوايا بسم الله الرحمن الرحيم مانا مانا شابوش وطاد اختر مبارك اختر مبارك ټوله په یو واري وایه سورته د اختر مو مبارک سه د اختر نو د ماشومانو سره ښه خوند کوي نو اوس د عیدګاه لمانځه ته د عیدګاه لمونځ به روان یمه د عیدګاه لمانځه ته د اختر لمونځ به وکړو څنګه یې دا جنت وطن هر خوا مزارونه خړ قبرونه یې زینت وطن دا جنت وطن اوښکې لعلونه سره زخمونه یې ګلونه شه زه پردیو ورک شمه بیا مش لمبه په وینو کې لتپت وطن دا جنت وطن دلته هزاره دی کتا جگ دی سر ورونا دی هم کم پاشای پختون ازبک دی سر ورونا دی کور د مسلمان د یو ملت یو موحدت وطن دا جنت وطن
جنت جنت دا جنت جنت دا جنت جنت دا جنت جنت وطن دا جنت جنت دا جنت جنت دا جنت جنت دا جنت جنت وطن غرنا دبا مرد غرور تليد اعلان كوي وقور شمشات بخبر قبل ولد أزان كوي لندي مشا عمر بخكو لاي بركة وطن دا جنت جنت وطن دا جنت جنت وطن ديري ببن ستكي نزرانا سرنا إخيدي دا جنن بحر داي چاپ أورغا منا إخيدي سنگاي ساتلاي دسرو وينو با قيمت وطن دا جنت جنت وطن دا جنت جنت وطن اوس با مبالاس كي وي قلم بچن كي تورا ما شاء الله ډېری کسان راغلي دي د اختر منز ادا سو وسط کور پر فا باندې روان دي دا پدریمنا یا مبالا خرج په سیمه کې دغه دنیازیا په نامه یو مسجد جامع ده چې په دې کې د اختر منز ادا سو انا السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. وشاي جوالي. السلام عليكم السلام عليكم. شكرا
شر اغلاس قدرمن لدون کو ډیر مننه چې تر دا وخت پورې زموږ پروگرام ګوري ولاړو عیدګاه ته د عیدګاه لمونځ مو کوي الله پاک چې په خپل دربار کې قبول او منظور وګرځي دعایې مو ډیرې وکړلې خصوصا وطن ته د وطن د آبادۍ امن او سولې په اړه مو ډیرې دعایې وکړلې مسافر ورونو ته مو ډیرې دعایې وکړلې الله پاک چې قبول یې کړي نو دا زموږ د نن ورځې پروګرام تر بیا د خدای په امان د سوکاله آرام آباد او دغسې کرار او پر امن افغانستان.